مبارک شد مولانا بحرالدین دستر بندی سمر خلقوی شجول کل وارث پاک نبی سمر خلقوی شجول کل وارث پاک نبی مبارک شد مولانا بحرالدین دستر بندی سمر خلقوی شجول کل وارث پاک نبی سمر خلقوی شجول کل وارث پاک نبی اے مولوی بحرالدین گرانا شا مبارک دی قدر دانا شا مبارک دی قدر دانا شاگرد شیخ دین محمد شفا علوم مخروخانا شفا علوم مخروخانا اللہ دینن پورکڑا اے اللہ دینن پورکڑو اللہ دینن پورکڑو اللہ دینن پورکڑلو ارمان د مور بی بی اللہ دینن پورکڑلو ارمان د مور بی بی سمر خلقوی شجول کل وارث پاک نبی سمر خلقوی شجول کل وارث پاک نبی مبارک شا مبارک مبارک شا مبارک مبارک شد مولانا بحرالدین دستر بندی سمر خلقوی شجول کل وارث پاک نبی سمر خلقوی شجول کل وارث پاک نبی مرحوم مولوی قمر الدینو ډیر محترم دزل تسکینو ډیر محترم دزل تسکینو ننی بچی خلی علیم شو ماین د خدای په خپل دینو ماین د خدای په خپل دینو دی کور کې نن جوړه دی کور کې نن جوړه اے دی کور کې نن جوړه دی کور کې نن جوړ خپل ماحول د پسرلی دی کور کې نن جوړ خپل ماحول د پسرلی سمره خلقوی شجول خپل وارث د پاک نبی سمره خلقوی شجول خپل وارث د پاک نبی مبارک شه مبارک مبارک شه مبارک مبارک شه مبارک مبارک شه مبارک مبارک شه د مولانا بحرالدین دستر بندی سمره خلقوی شجول خپل وارث د پاک نبی سمره خلقوی شجول خپل وارث د پاک نبی شهاب الدین روری خوشحال دے احمد الدین سیالو سسیال دے احمد الدین سیالو سسیال دے مصباح الدین وی مبارک شا احسان در ربی ذوالجلال دے احسان در ربی ذوالجلال دے کشرر محمودا کشرر محمود پری گلون ورشندی کشرر محمود پری گلون ورشندی سمر خلقوی شجول کل وارث د پاک نبی سمر خلقوی شجول کل وارث د پاک نبی مبارک شه مبارک مبارک شه د مولانا بحرالدین دستر بندی مبارک شه د مولانا بحرالدین دستر بندی سمر خلقوی شجول کل وارث د پاک نبی سمر خلقوی شجول کل وارث د پاک نبی ټول خپل والد تبریکی وای ورتا پمین لزړګي وای ورتا پمین لزړګي وای یا تبریک مولوی بحرالدین تا شاعر سجاد حجازی وای شاعر سجاد حجازی وای وای ورکش دی غمونا ای ورکش دی غمونا ای ورکش دی غمونا ورکش دی غمونا پتا راش خوشحالی ورکش دی غمونا پتا راش خوشحالی سمر خلقوی شجول کل وارث د پاک نبی سمر خلقوی شجول کل وارث د پاک نبی مبارک شه مبارک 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 مبارک شه د مولانا بحرالدین دستر بندی سمر خلقوی شجول کل وارث د پاک نبی سمر خلقوی شجول کل وارث د پاک نبی
د دې نظم سپیشل فرمایش کړي دی په ډېر مینه باندې شهاب الدین आवाज دی شاهد الله محمودی صاحب شاهد اسلامیک स्टूडियो درابطه نمبر یاد ساتئ 0343 898 1133 دویم نمبر دی 0319 9432 592